لکه په جامو کې یې پروت یمه بلا غوندې ده لکه په جامو کې یې پروت یمه بلا غوندې ده زندگی څه خو مسلسل یوه سزا غوندې ده لکه په جامو کې یې پروت یمه بلا غوندې ده زندگی څه خو مسلسل یوه سزا غوندې ده او ماتم به وشي خو چې خپل سرونه سوري ته کړو هره راتلونکې مرحله د کربلا غوندې ده ماتم به وشي خو چې خپل سرونه سوري ته کړو ماتم به وشي خو چې خپل سرونه سوري ته کړو هره راتلونکې مرحله د کربلا غوندې ده او زه د زنځیر په خوځېدو د کټه نه پاسمه زه د زنځیر په خوځېدو د کټه نه پاسمه خوشبو دې نه راځي پوهېږمه هوا غوندې ده زه د زنځیر په خوځېدو د کټه نه پاسمه خوشبو دې نه راځي پوهېږمه هوا غوندې ده او د شپې اسمان په ځمکه پروت وینم بلال فردوسه چا په اوبو کې ډیوې پرېښي دي رڼا غوندې ده ډېره زیاته مننه دا ملګری خاموشه کینی که خاموشه نه کینی چې دا کم شاعران راغلي دي دی به درنه لاړ شي خاموشي اختیار کوي شعرونه ووري خوند ترې واخلئ مزې ترې واخلئ او شاعر له داد ورکوئ غلي مه کینئ دارنګې لاسونه پړه کوئ ورته خبرې مه کوئ سره غزل څه شعرونه دي چې په رپېدو مې شولې خپې په رپېدو لاسونه په رپېدو مې شولې خپې په رپېدو لاسونه چا راله کېښوده له وروستو په اوږو لاسونه په رپېدو مې شولې خپې په رپېدو لاسونه چا راله کېښوده له وروستو په اوږو لاسونه او د بېوسۍ چغې او دا د فرښتو لاسونه کونډې له ایښي دي په خوله باندې بچو لاسونه د بېوسۍ چغې او دا د فرښتو لاسونه کونډې له ایښي دي په خوله باندې بچو لاسونه او څوک مدام وینځي د ګلابو په اوبو لاسونه چا له تک تور پولې پولې کړل مزدورو لاسونه څوک مدام وینځي د ګلابو په اوبو لاسونه چا له تک تور پولې پولې کړل مزدورو لاسونه او په دې بېوسه وجود نښې د څپېړو ښکاري په دې بېوسه وجود نښې د څپېړو ښکاري هم پې د خپلو لاس پراته هم د پردو لاسونه په دې بېوسه وجود نښې د څپېړو ښکاري هم پې د خپلو لاس پراته هم د پردو لاسونه او زما غزل یې زمزمه کړل و بلال فردوسه د ادم خان په رباب پورې کړل درخو لاسونه